نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى معزز سامعين نن محاضرك من غواړو چې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په حال منې لږه رڼا روشنایي واچو د قرآن سنت په رڼا کې. ابوبکر صدیق رضی الله عنه څوک و؟ څه قسم شخصیت و؟ څه کارنامې اسلام کې کړې وې چې الله ده ته دومره لوی منقبت ورکړې دی او الله تعالی دومره په ښایسته نومونه یاد کړی دی چې دې صورت کې او د آیت کریمه کې ورته الله اتقا ویلی دی نهایت متقی او تقوادار سړی. په دغه مناسبت موږ تاسو منې لازم دی چې د صحابه کرامو زندگی خپله کړو، د هغې په نقش و قدم منې لاړ شو او د هغې سیرت چې دی خپل کړو موږ ځان ته، د صحابه کرامو ژوند زندگی دا د مسلمانانو دپاره د ژوند د تیرولو طریقې دي چې مسلمان به ژوند څنګه تیروي صحابه یې نمونه ده. دې ته وګورئ دې صحابه کرامو ته چې الله د هغې صفتونه په قرآن کې موږ تاسو ته کړي دي. قرآن مجید کې الله هغې ته بشارتونه رالیږلي دي، د جنت زیری ورته الله ورکړي دي، رضی الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الله وی د نبی علیہ السلام د صحبت د پاره چې الله کم صحابه پیدا کړی او دا ډېر غوره انسانانو، نهایت تقوا دار خلکو، نهایت تابعدار خلکو ده، او د خلکو کې د الله او د رسول اطاعت او تابعداري موجود وه چې د الله او د رسول د تابعداري په وجه منی الله غي جنت ته ورسول او د دنیا او د آخرت زیری او خوشحالی ورته الله واورولې. یو د هغې نه ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی چې دا ډېر بهترین صحابي ده د نبی علیه السلام. په ټولو صحابه کرامو کې الله ده ته اوچت مقام ورکړی دی. د نبی علیه السلام نه وروسته په ټول امت کې داسې عظیم شخصیت او داسې بهترین انسان بل نه و لکه ابوبکر صدیق رضی الله عنه. چې الله کم اخلاق ورکړی و، کم آداب الله ورکړی و، کم علم الله دله ورکړی و، کم پویه په دین منې چې الله دله ورکړی وه، یو مفکر انسانو. هر کار کې به تدبر او سوچ کو او د نبی علیه السلام سره به مشورې کولې، د الله د رسول د مشورې نه علاوه د بل کار نه دی کړی. په دې وجه منې وروڼو الله تعالی دې صورت کې د ابوبکر صدیق شان بیان کړی دی. امام واحدی لیکلی دی چې د ټولو مفسرینو اتفاق دی په دې منی چې د آیت کریمه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه بارک نازل شوی دی. وسیجنبها الاتقى الذی یؤتی ماله یتزکا. الله وی دغه اور چې کوم مخکې د هغې ذکر شوی دی د ده نه به الله محفوظ او بچ وساتي هغه انسان چې هغه نهایت تقوادار او پرهیزګار دی. الله رب العالمین ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته اتقا وی او ډېر زیات پرهیزګار ورته وی، د الله او د رسول نهایت تابعدار ورته وی. دې وجې نه امت کې دا لقب صرف د ته ملاو شوی دی، اتقا، ډېر تابعدار او نهایت پرهیزګار انسان هغه څوک دی؟ ابوبکر صدیق رضی الله عنه. عمر فاروق رضی الله عنه نقللی یو غزوه کې نبی علیه السلام د جهاد دپاره د چندی اپیل وکړو. صحابه کرامو ته تاسو چنده راغونډه کې چې ورته ضرورت. عمر فاروق رضی الله عنه وی ما ویل چې زبنن د ابوبکر صدیق رضی الله عنه مخکې شم د مال په وجه باندې،
نو نیم کور راوړو نبی علیہ السلام ته پیښ کو چې دا والا او دا رنگ نور صحابه او چا خوان راوړو چا یو صحابه چابل سا او بکر صدیق رضی الله ټول کور راوړو نبی علیہ السلام ته پیښ نبی علیہ السلام او تویل او بکر صدیق رضی الله تا کور کې د سپری خدل نور کو او تشتاو کو نشتا وای دا الله رسول الله رسول پری خدل دا وست عمر فاروق رضی الله وای چې واقعا زدا او بکر صدیق رضی الله نه مخکې کېدای نشم الله چې د کوم صفت کړه ده نو دا واقعي صفت ده چې دا ابو بکر صدیق رضی الله عنه سوک مخکې کېدو والا صحابه نو تمرو چت بن قبط الله دا تور کړو هر نیکی کار کی د ټولو صحابه نو مخکې ای واقع کی راضی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صحابه ناستو وای دا الله رسول دے مجلس ته موږ راغلي صحابه ډېر غړ صحابه ټول ناستي نبی علیہ السلام تپوسو کو چې تاسو کې نن په یو مسلمان باندې جنازه چا کړې ده او بکر صدیق رضی الله عنه ته چا کړې ده الله رسول ما کړې ده به ورته نبی علیہ السلام فرمایل چې نن په تاسو کې دسه مسلمان څوک دي چاغې د مسلمان بیمار پورسی کړې وي یو مسلمان مریض دی واغې تپوس لته او بکر صدیق رضی الله عنه به وته الله رسول ما نن کړې نبی علیہ السلام او تل نن داسې څوک د تاسو کې چاغې روزه نیولې او بکر صدیق رضی الله عنه خو هغه تل څوک نو وای دا الله رسول ما روزه نیولې دا نبی علیہ السلام او تل نن په تاسو کې داسې څوک دی چې د مسلمان جنازه په ستلې او جنازه ور لکړې او بکر صدیق رضی الله عنه ته چته کړې دا الله رسول ما کړې دا الله رسول فرمایل دا مذکور صفاتونه چې کم ذکر شو دا په یو مسلمان کې نه راځم کېږي مگر الله جنت تبوزي نورونه سوچو کې صحابه دا چې نیکان خلق دي تابعدار خلق دي الله استاینه او صفاتونه کوي د دې وجنه چې دې کې د الله او رسول اطاعت موجود نهایت پرهیزګاری پکې وا نهایت تقوا او تابعداري پکې موجود وا د الله په تابعداري منی انسان دغه مقام ته رسیږي یو مسلمان کې تابعداری رااله د الله او د رسول اطاعت رااله نو الله ورته به دنیا کې د جنت زیری ورکړي دنیا کې وته الله خوشحالي اوري او الله رب العزت هم فرمایي صحابه مبارکي چې رضی الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه الله د دې صحابه کرامو ناراضي وو او صحابه کرام د الله ناراضي وو دا ولي وای دا د دې وجنه ذالک لمن خشی ربا دیو د الله نه ویریدل تقوا او تابعداري بکې وا کوم یو انسان کې چې تقوا او تابعداري پیدا شوله یره پیدا شوله هغه ته الله کامیابی او خوشحالي ورکړي ورونو دا داسې صحابي دی د د فضایل مبارک راضي وای چې د جاهلیت څومره زمانہ وخت تیر کړی دی نو د پاغې کې شراب نه دی څکلی لم یشرب الخمر فی الجاهلیت قط وای ما د جاهلیت په زمانہ کې بالکل شراب نه دی څکلی ابو بکر صدیق رضی الله عنه وای ما لا ایمان نور وړه د جاهلیت او د کفر په زمانہ کې ما د کفر په دوران کې ما په ځان باندې شراب حرام کړی وو دا داسې متقی انسانو داسې یو نیک انسانو اسلام ته لا راغلی نه دی د دین هدایت لا ورته نه دی نصیب شوی او اسلام اسلامی دایره کې شامل شوی لا نه دی لیکن الله د شرابو نه محفوظ ساتلی دی وای ما جاهله زمانه کې شراب نه دی څکلی داسې یو نیک انسان داسې یو معزز انسانو دا او الله رب العالمین د پلاسونو باندې ډېر فتوحات کړي په دوري خلافت کې ډېر زینې دي چې هغه الله تعالی په پته کړی دي او ډېر اهمي کارکردګۍ د پخپل دوري خلافت کې کړی دي کله چې دا خلیفہ شوې اولنې اقدام د داو کې چې نبی علی السلام
کم جیش کم لحکر د رومینو د قتال لپاره برابر کړی وو. د نبی علیه السلام د وفات نه بعد هغه پاتې شو، فوري هغه لحکر برابر کړ او د رومینو قتال ته ولېږل د اسامه بن زید رضی الله عنه په مشرۍ کې. دا د دې وجه نه چې د الله د رسول اقدامو ده، دا د الله د رسول تمنا وه چې د رومینو قتال ته مجاهدین لېږل. ابوبکر صدیق رضی الله عنه په خپل دور خلافت کې دغه کارکردګي ادا کړه، هغه لحکر برابر کړ، د رومینو قتال ته ولېږل. دغه رنګ دویم عمل د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په خلافت کې دا و چې حرب المرتدین، بعض مسلمانانو د نبی علیه السلام د وفات نه وروسته مرتد شو واورېدل، اسلام یې پرېښود، د دین نه رجوع وکړه. کله چې دیو د دین نه واورېدل، ابوبکر صدیق رضی الله عنه د هغې مقابل کې د جهاد اعلان وکړ. چا چې دین پرېښود او مرتد شو، د هغې سره قتال جایز دی، جهاد به ورسره کېږي. دا عمل یې جاری وساته. دغه رنګ بل چې هغه دا و جمع القرآن. ابوبکر صدیق رضی الله عنه په خپل دور خلافت کې قرآن کریم د مختلفو اجزاو نه راجمع کړ. ګتو کې لیکلی شوی، پاڼو کې لیکلی شوی، سرمونو باندې لیکلی شوی، کاڼو باندې لیکلی شوی. او د هغې وجه دا وه چې اوی قارین په یو ورځ باندې شهیدان شو. د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سو بعضې قبایلو د هغې نه قارین طلب کړی چې زموږ دپاره قرا په کار دي چې یاره ماشومانو ته درس و تعلیم وکړي، موږ ته د قرآن درس و تعلیم راکړي. او هغې خپل زړه کې غدر او دوکه او خیانت مقصد و، هغه قارین چې بوتله هغې شهیدان کړه. اوی علما، اوی قارین د قرآن حافظان، دا ډېر لوی شان والا خلک وو، ډېر زیات خفه شو په دې باندې. په دغې وجه باندې هغه وویرېده چې یاره داسې نه چې قرآن چېرې ضایع نه شي، ځکه قرآن کریم د حافظانو سینو کې محفوظ و. د الله کتاب دا موږ تاسو ته چې را روان دی، نو د قارینو سینو کې هم را روان دی، د یوې سینې نه بلې سینې ته او د بلې سینې نه بلې سینې ته، تر دې چې موږ تاسو ته را ورسېدو. او د هغې باوجود د هغې کوم لیکل او تدوین چې دی، دا هم جاری دی د صحابه کرامو د زمانې نه. دا د دې وجه نه چې الله د خپل کتاب حفاظت کوي، داسې نه چې کتاب د الله ضایع نه شي چېرته. نو قرآن یې دی را جمع کړ، یو مصحف او یو کتاب ته نه برابر کړ. دا عمل نبی علیه السلام وکړ، د ابوبکر صدیق رضی الله عنه وکړ، د دې لپاره چې د دې ضیا ونشي، دا ضایع نشي، او هغه په یو مستقل مصحف شکل باندې ولیکلی شي، نه یو قرآن ته نه ولیکه. دا دور خلافت کې دا اهمې کارکردګۍ کړي دي. دغه رنګ د دې سره سره ابوبکر صدیق رضی الله عنه ډېر فتوحات هم کړي دي، لکه د شام فتح وه، معركة اليرموک ورته هغه کړې وه، او عراق وغیره فارس دې فتح کړي وو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه ډېر یو نرم دل انسانو او ډېر محترم او معزز انسانو. دیر لسم کال له هجرت باندې دا وفات شوه. خو د وفات نه مخکې د عمر رضی الله عنه د پاره د خلافت وعده وکړه چې زما نه وروسته به عمر خلیفه وي. خو د ابوبکر صدیق او د عمر فاروق رضی الله عنه باره کې نبی علیه السلام فرمایي چې اقتدوا بالذین من بعدی، ای زما امته، زما نه وروسته د دو کسانو تابعداري وکړي چې یو څوک دی ابوبکر و عمر او بل عمر دی. دا ابوبکر صدیق خبره ومني، د عمر فاروق خبره ومني، دا غټ صحابه دي.
دا اوچت شان والا صحابه دي. د دیو جنا دا ابوبکر صدیق خلافت دا د نبی علیہ السلام د رائے نه معلومیده چې د الله رسول انتخاب کړو. نبی علیہ السلام چې کله بیمارو په دوران د بیماری کې نبی علیہ السلام اول صحابه او تا ابوبکر صدیق رضی الله عنه امر وکي مرو ابوبکر فلصلی بالناس. وای ابوبکر ته امر وکي چې خلکو ته منځو کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه وخت کې بل صحابي نه انتخاب کړي. امامت دا یو منصب دی او د الله رسول صلی الله علیه وسلم د یو عارض د بیماری د وجې نه هغې نه وروسته شو. نبی علیه السلام د هغې د تقدیم دپاره او د هغې د مخکې کولو دپاره صحابو کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه انتخاب کړ او دا دلیل د سعادت د ابوبکر صدیق دی چې دا ډېر غوره انسان دی. ولې؟ ځکه چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته الله ډېر علم ورکړی و، ډېره پوهه ورته ورکړې وه، داسې نرم دله انسان و. عائشه رضی الله عنها د الله رسول تا ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته امر کړی او خو داسې زړه والا دی چې مونځ کې به ژاړي. داسې یو نرم زړه والا و، داسې یو شفیق انسان و، داسې یو مهربان انسان و، نهایت تسلی بخش انسان و. ده صحابه ومنه بچ کم حادثه رااله، کم واقعه براله، کم تکلیف براله، کم مصیبت براله، ابوبکر صدیق رضی الله عنه ټول صحابه ته تسلی ورکړه. خفه کېږي مه، موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم مشن چلو. د الله رسول چې د عالم ته د کم مقصد دپاره راغلی و، زموږ مقصد هغه دی چې هغه مشن، هغه مقصد انسانیت ته ورسو. خاص کر د نبی علیہ السلام د وفات په موقع باندې ټول صحابه خفګان پیراله. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله وفات شو د دنیا نه رحلت وکړو، صحابه کرام ټول غمجن شو، سکلارو کې او سکوسو کې ویو ځکه بل ځکه ناس، او د نبی علیہ السلام د مرګ غم په دې ټول صحابه پرې وته. حتی عمر فاروق رضی الله عنه اعلان وکړو چا وویل چې نبی علیه السلام وفات شوی دی، توره باندې واموي. ابوبکر صدیق رضی الله عنه چا خبر کړ چې صحابه کرام د خفګان د وجې نه څوک یو ځای کې دی، څوک بل ځای کې دی، او ډېر زیات خفه دي. عمر فاروق رضی الله عنه پکې توره راویستلې ده، وایي که چا وویل چې نبی علیه السلام وفات شوی دی زه به سر قلم کړم. دې خلکو ته څه تسلی پکار ده. ابوبکر صدیق رضی الله عنه یو عظیم شخصیت و یو بهترین انسان و ډېرې ښه کارکردګۍ والا سړی و. پاسېدو خطبې شروع کړه، ان الحمدلله نحمده ونستعینه، خطبې وویله. بیا یې وفرمایل وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل. ای صحابه و ای د نبی علیه السلام ملګرو، محمد صلی الله علیه وسلم نه دی مگر رسول او پیغمبر دی، او د دنه مخکې ډیر رسولان ډیر پیغمبران تیر شوی دي. کدا نبی علیه السلام شهید شو یا وفات کړه شو، نو ان قلبتم علی اعقابکم، آیا تاسو په خپل پوندو باندې واپس ګرځید اسلام نه؟ یعنی ستاسو اسلام او ستاسو ایمان صرف د نبی علیه السلام د ژوند نه پورې دی؟ نه، داسې کار ونه کوئ. او بیا یې ډېره بهترینه خبره وکړه چې ګوره، نبی علیه السلام د انبیاو د جملې نه نبی او پیغمبر دی، او د ده نه مخکې ډېر پیغمبران ډېر رسولان راغلي دي. آدم علیه السلام نه واخله تر جناب نبی صلی الله علیه وسلم پورې دا ټول پیغمبران الله د عالم ته رالېږلي دي. ټول وفات شوي دي سوا د عیسی علیه السلام نه چې الله اسمان د خېژولی دی او ان قریب قیمت ته نږدې به راکوزیږي او دې عالم دنیا کې به وفات کیږي، هغه به مځي. یعنی الله په ټول انسانیت باندې د مرګ وعده کړې ده چې خامخا به دا مړ کیږي. نو صحابه ورته ویلي چې نبی علیه السلام دا د انبیاو د جملې نه رسول پیغمبر دی، ټول پیغمبران وفات شوي دي، په ده باندې مو وفات رالی او دنیا نه لاړ.
نو تاسو څه کوئ ورس د دین نه اوړئ؟ او بیا ویلا من کان یعبد محمدا ان محمدا قد مات. اے خلکو، که څوک د محمد علیه السلام عبادت کوي او د هغې بندګي کوله، نو محمد صلی الله علیه وسلم مړ شو، بندګي بس پرې دې ختمه کړي. ومن کان یعبد الله، او که څوک د الله عبادت کوي او د الله بندګي کوي، نو فان الله حی لا یموت، الله داسې ذات دی چې همیشه ژوندی دی او په هغې مرګ نه راځي. عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي، وی کله چې د آیت کریمه ما د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په زبان واورېده او دا تسلیم یې واورېدله، هوش کې رالمه، فکر زما برابر شو او ډیر نهایت زیات د ابوبکر صدیق نه خوشحاله شوم چې الحمدلله چې د نبی علیه السلام په صحابو کې داسې بهترین انسانان چې دومره د تسلۍ خبرې وکړې چې زموږ زړونو ته مکمل اطمینان او خوشحالي راغله. وروڼو، دغه ابوبکر صدیق، دغه بهترین انسان، الله رب العالمین دې آیت کریمه کې ذکر صفت کوي، داسې بهترین شخصیت، د داسې عظیم صفتونو والا انسان، الله وی دا به چرم جهنم ته نه ځي. وسیجنبها الاتقى الذي یؤتی ماله یتزکی، الله وی مال ورکی د جنت د حاصلولو دپاره، د الله د رضا د حاصلولو دپاره خپل مال جان دواړه پیش کوي الله ته، او د خپل ځان تزکیه کوي. یتزکا د دې دپاره چې دا نفس پاک شي د بخل نه، د شومتیا نه، دغه رنګ تزکیه د عقیدې وشي، عقیده صفا شي، ایمان د مسلمان صفا شي، دا د مسلمان کامیابي او خوشحالي ده. په دغه مناسبت منی ورونو، د آیت کریمه کې هم دا خبره ده چې هر مؤمن مسلمان ته دا پکار دی چې د خپل ځان تزکیه وکړي، د ځان صفایي وکړي. تزکیه معنی عقیده صفا کول او خپل عمل صفا کول. د عقیدې صفایي توحید او ایمان دی. صحیح ایمان او صحیح توحید په هر مسلمان نارینه زنانه منی فرض دی. او د عمل صفایي دا ده چې د هر مؤمن مسلمان نارینه وي او که زنانه، چې د ده عمل د نبی علیه السلام د سنت طریقو سره برابر وي، نو د مسلمان تزکیه د نفس او د عمل وشوه. او د کوم یو انسان چې تزکیه الله صفایي د عقیده او د عمل وکړي، دا مؤمن الله تعالی دنیا و آخرت دواړو کې کامیابوي. الله تعالی دې موږ تاسو دواړو جهانونو کې کامیاب وګرځي. الله تعالی دې زموږ ستاسو دا کوششونه او اعمال په خپل لبار کې قبول او منظور وګرځي. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.